کار دی د تعلیم او تربیه لوی مسؤلیت رونو غواړي همت رونو غواړي همت رونو غواړي تلویدلی مو خورا لوی امانت رونو غواړي همت رونو غواړي همت رونو. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. دا منار إسلامي راديو أوريدنكو دا مصطلح الحديث دا درسونو منوالو أو دا تيسير مصطلح الحديث كتاب شاگردانو أوريدنكو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزتمندو موږ د تفسیر مصطلح الحديث د کتاب د عزیز حدیث او د دې اصطلاح معرفت او پیژندګلوۍ ته رسیدلی و. مخکې له دې نه خبرې متواتر د هغې تعریف او د هغې اقسام او د هغې مثالونه د هغې وجود او د هغې مصنفات هغه ذکر شلو په اخبارو احادو کې شروع وشوه. خبر واحد دغه تعریف شو او دغه اقسام مشهور عزیز او غریب او د مشهور تعریف اصطلاحی لغوی دغه مثال او دغه دویم نوم مستفیض دغه بیان وشو. مشهور غیر اصطلاحی او پاغه قسمونه او دغه کتابونه ذکر وشو چې مشهور غیر اصطلاحی احادیث په باب باندې لیکل شوی دي. موږ تر اوسه رسیدلو چې عزیز حدیث نزد علماء الحديث تتویل کیږي. خبر عزیز یا حدیث عزیز دا د خبر واحد دویم قسم دی. تعریفه د تعریف اغزدکی لغتن هو صفت مشبه من عز یعز بالکسر ای قل و ندر و من عز یعز بالفتح ای قوی و اشتد و سمی بذلك اما لقلت وجوده و ندرته و اما لقوته بمجیئه من طریق آخر. با اعتباد لغت سر و دا سغد صفت مشبه ده او دا د دو بابونو نه اخیستل کیږي. یو د باب د عز یعزو د ضربه یضربو باب دی چې دا په کسرې د عین سر راځي په مضارع کې. نو عزیز چې د عز یعزو نه شي معنا یې بیا بدلیږي قل و ندره. دا په معنا د قل و ندره راځي. قل معنا لږ دی، وجود د دې شي، و ندره او دا نایاب دی، نه موندل کیږي. د قل و ندره بیا دا معنا ده. د عز یعزو د عزیز چې کله د عز یعزو نه شي نو د عزیز بیا دا معنا راځي. قل و ندره کم دی او نایاب دی، نه موندل کیږي. او من عز یعزو بالفتح او کله چې د عز یعزو نه شي د فتح یفتحو د باب نه شي مفتوح العین نو بیا په معنا د قوي او اشتد سره راځي. بیا عزیز په معنا د قوي او د مضبوط باندې راځي. د عزیز صفت مشبه شلو دوو بابونو نه. که په باب د ضربه ضربونه شي نو معنا یې قل او ندره دی. او که د باب د فتح یفتحونه شي په معنا د قوي او اشتد دی. صاحب د کتاب وایي چې د دواړو بابونو نه د عزیز معنا صحیح کیږي. که د ضربه یضربو د باب نه شي نو وسمی بذلک نو بیا ورته عزیز ځکه ویل کیږي. اما لقلت وجوده یا د دې وجه نه چې دا د احادیثو په منځ کې کم موجود دی نو ځکه ورته عزیز وی. و ندرته او نایاب دی، نه موندل کیږي، کم دی. نو د دې وجه نه چې موندل کیږي نه او دا قلیل دی، لږ دی، نو ځکه دې حدیث ته عزیز ویل کیږي لغت کې. او که د عز یعزو نه شي د فتح یفتحو د باب نه عزیز صفت مشبه شي نو هغه خو په معنا د قویه وشتد ده. نو دې حدیث ته ځکه عزیز ویل کیږي و اما لقوته بمجیئه من طریق آخر. نو دا بیا د دې وجه نه ورته عزیز وایي چې دا قوي دی د وجه د راتګ د دې نه په بل سند سره، ځکه دا دوه سندونه لري. نو د دوو سندونو د وجه نه په دې کې قوت راغلی دی، ځکه ورته عزیز ویل کیږي. نو دا یې لغوي معنا شوله. دا ضربه یضربو د بام نه چې واخلي معنا د عزیز راځي هغه چې وجود یې کم دی او نایاب دی، نه موندل کیږي په منځ حدیثو کې. او که د فتح یفتحو د باب نه عزیز صفت مشبه راواخلو نو بیا یې معنا دا دی چې دا قوي دی، ځکه چې بل سند لري. دا یې لغوي تشریح شوله د عزیز. اوس په علوم الحدیث کې یا په مصطلح الحدیث کې په دې باب کې دا علما یې په څه معنا استعمالوي. نو وایي اصطلاحا
واعتبار دي استلا سره عزيز په علوم الحديث او مصطلح الحديث کې الا يقل رواته عن اثنين اغه حديث ته ویل کیږي چې دا غراوین به د دو کسانو نه کم نه په جميع طبقات السند د سند په ټولو طبقاتو کې دوه نه به کم نه کفرتهونه خیر ده طبقات السند کې طبقه صحابه او دو کسان تابعین کې دوه تبع تابعین دغه شاګردان دا چې راځینو دوه دوه به اقل په دوه دوه کسانې که چرته په اول سر کې پاسل د حدیث کې دوه کسان وروسته ډیر شوي هم دا عزیز دی او که چرته په من کې دوه کسان هم به عزیز دی او په اخر کې دوه کسان هم عزیز دی دوه سند به لري تعریف شرح هغه دا ده چې یعنی الا یوجد فی طبقه من طبقات السند اقل من اثنین تفسیر د دې خبرې دی یعنی دلته په معنا د تفسیری دی تفسیر د دې دا دی او قص کولی شو په دې سره اصطلاحي معنا سره چې ان لا یوجد فی طبقه من طبقات السند اقل من اثنین په یو طبقه د طبقاتو د سند کې براوین د دوه نه کم نه وي که ډیرو نه خیر دی یوه طبقه کې ثابت شلو چې دوه کسان دي خو دوه نه کم به نه وي ګوره کومه طبقه کې که کم شو بیا غریب ته راکوزیږي اما ان وجد یا ان وجد فی بعض طبقات السند که چېرته وموندل شلو په بعضې طبقاتو د سند کې ثلاثه فاکثره درې راوین یا د دې نه ډیر فلا یضر بیا نقصان نه کوي یعنی باک نه کوي بی په دې سره قوت نه پیدا کوي ځکه هلته په یوه طبقه کې دوه دي مشهور ته نه جګوي د عزیز مشهور ته نه جګوي یوه طبقه کې هم دوه کسان ثابت شلو دا عزیز دی که چېرته به نور طبقاتو کې ډیر شلو نو عزیزتوب ته د دې څه نقصان نه رسیږي د عزیز د مرتبې نه اوچتوي نه او البته که چېرته به یوه طبقه کې دوه کسان نه راکم شو د عزیز نه غریب ته راټیټوي بې شرط طبقیه ولو فی طبقه واحده فیها اثنان په دې شرط باندې چې باقی پاتې شي ولو که په یوه طبقه کې چې په دې کې دوه راوینې دوه نورو طبقاتو کې ډیریږي وجدا ده لأن العبرة لأقل طبقة من طبقات السند ځکه اعتبار په دې موضوع کې هغې طبقې ته دی چې په هغې کې اقل راوین موجود شو اقل راوین طبقاتو کې درې څلور طبقې دي مثلا راوین په دې کې یو ثابت شو نه غریب او که چېرته ډیر ډیر دي خو په یوه طبقه کې دوه ثابت شول نو دا بیا عزیز شو او که چېرته بیا هم ډیر ډیر دي خو په یوه طبقه کې درې ثابت شول نو بیا مشهور شو مثلا یوه طبقه کې درې راوین دي درې سندونه د حدیث لري او نور ډیر شوي دي خو دا ډیروالی بیا متواتر ته نه ځګوي ځکه دلته درې ثابت شو او بل حدیث داسې دی چې په هغې کې دوه ثابت شول یوه طبقه کې نورو طبقاتو کې ډیر دي نو ډیروالی څه فایده نه کوي متواتر یا مشهور ته نه ځګوي بس دا عزیز دی که یوه طبقه کې یو راوی ثابت شو نو دا غریب دی عزیز ته نه ځګوي مصطلح الحديث تو علماء په نس باندې دغه اصطلاح په دې شکل باندې تشریح شوې ده صاحب د کتاب محمود طحان ډاکټر صاحب وایي چې هذا تعریف هو الراجح دا کوم تعریف چې وشو دا غوره تعریف دی د عزیز د فاره کما حرره الحافظ ابن حجر لکه څنګه چې حافظ ابن حجر همدغه تعریف تحریر کړی دی او لیکلی دی په النخبه وشرحها نخبه کې او شرح نخبه الفکر کې چې دا د ابن حجر صاحب کتاب دی هغې کې همدغه تعریف کړی اوس لږ شان ته اختلاف ته اشاره کوي خو د بعد ټکې چې راوړي نو معنا دا خبره کمزورې ده ځکه راجح خبره مخکې ذکر کړه وقال بعض العلماء ځینې علما ویلي دي ان العزیز عزیز چې دی هو روایت اثنین او ثلاثه دا روایت د دوو کسانو یا د درېو دی فلم یفسروه عن المشهور فی بعض صوره نو کله چې دی وایي چې روایت اثنین او ثلاثه دا روایت د دوو کسانو یا درېو دی دې کې ثلاثه داخل کړي دي نو په بعضې ځایونو کې بیا د مشهور نه جدا کیږي معنا دا ده چې روایت د دوه کسانو دا خو عزیز شو خو چې کله درې کسانو روایت وکړ نو بیا خدا مشهور ته لاړه او د عزیز د مرتبې نه خارج شو نو فلم یفصلوه عن المشهور فی بعض صوره دې خلکو د تعریف کې بیا د عزیز نه دی جدا کړی په بعضې شکلونو کې د مشهور حدیث نه ځکه ثلاثه ټکې راوړو ثلاثه خو مشهور حدیث تعریف کې ذکر شوی چې الله یقل رواته عن ثلاثه راوی مې د درې کسانو نه کم نه وي نو که دا مونږ په تعریف د عزیز کې هم دا خبره وکړو نو بیا د ځینې احادیثو جداوالی د دې نه نه کیږي چې دا اوس حدیث عزیز دی که حدیث مشهور دی نو راجحه دا ده چې راوین بیا د دوه کسانو نه کم نه وي
په نورو طبقاتو کې ډېری خو یوه طبقه کې به دوه کسان ثابت شو د دې نه به کم نه وي. اوس وایي چې آیا د دې مثال موجود دی په ذخیره د حدیثو کې د عزیز حدیث چېرته موجود دی که نه دی؟ نو د دې مثال لاوړي مثاله ما رواه الشیخان من حدیث انس والبخاري والبخاري من حديث ابي هريره رضي الله عنهم. مثال ويدي عزيز دفارا اغا حديث دي چه روايات کرده دي الشيخان امام بخاري و امام مسلم دام يو استلاح ده محدثين پو مزواني چه کل الشيخان ذكر کی محمد ابن اسماعيل ابن ابراهيم امام بخاري ده مراد ده ورسرا امام مسلم چه داره ده شاگر ده مؤلف ده مسلم شريف مؤلف ده بخاري شريف دا شیخان دې ته ویل کېږي. امام بخاری او امام مسلم روایت کړی دی من حدیث انس. په دې دواړو کې حدیث د انس دی په روایت د انس رضی الله عنه دی. په دې کې دواړو اتفاق دی. والبخاری او امام بخاری دغه حدیث ذکر کړی دی من حدیث ابي هريره په روایت د ابو هريره رضی الله عنه باندې. نو بخاری کې همدغه یو روایت الفاظ دي. انس بن مالک نه ذکر کوي همدغه الفاظ د ابو هريره رضی الله عنه نه ذکر کوي. صحابه کې دوه کسان الحديث ده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا الله نبي صلى الله عليه وسلم فرمائي لدي لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. استاذ يوتن كامل مؤمن ترهاق نشكي دلية زورت محبوب شم دتا دفلارنا ودبچونا ودطول خلقنا كده صفات بالإنسان كي پايداشو چه زورت دفلار بچي دطول خلقنا محبوبم الله نبي ويدا سره كامل مؤمن ده او که داسې نه وه بیا د کې د ده په ایمان کې ګوره نقصان دی. دا حدیث امام بخاري په روایت د انس هم راوړی دی او په روایت د ابو هريره. نو صحابهو کې په اصل د سند کې دوه کسان شو، بیا د انس خپل شاګردان دي او د ابو هريره خپل شاګردان دي. ورواه عن انس د انس ابن روایت کړل صحابي نه قطاده او عبدالعزیز ابن صهیب د ده شاګردان دوه کسان. قطاده هم دغه حدیث موږ ته ذکر کوي د انس ابن او عبدالعزیز ابن صهیب هم ذکر کوي. دا هم دوه کسان شو صحابه کوم دو کسان. اوس د ابو هريره زنه نه ورواه او روایت کړی دی د دې عن قطاده تا حدیث روایت کړی دی قطاده نه. دا قطاده عبدالعزیز خپل شاګردان لري شعبه او سعید یو شعبه او بل سعید د قطاده نه روایت کړی دی. ورواه عن عبدالعزیز او د عبدالعزیز نه روایت کړل اسماعیل ابن علی او عبدالوارث دو کسانو د دنه روایت کړی دی. نو انس صاحب نه دو کسانو روایت کړی قطاده او عبدالعزیز دا دو شاگردان دی. بیا د قطاده دوه شاگردان دي شعبه او سعید دوی روایت کړل دا حدیث. او د عبدالعزیز هم دوه شاگردان دي یو اسماعیل ابن علی او یو عبدالوارث. نو طبقه د صحابهو کې انس ابن مالک او ابو هریره رضی الله تعالی عنه شو. او د دې په شاگردانو کې تابعینو کې قطاده او عبدالعزیز شلو. او طبعه تابعینو کې شعبه او سعید د قطاده نه او اسماعیل ابن علی او د الوارث داد عبدالعزیز ابن صهیب نه. ورواه عن جماعه او روایت کړی دی دوی بیا عن جماعه د غټې ډلې نه. بیا د دوی نه وروستو چې کله دا راوین دي نو دا بیا ډېر شوي دي. ورواه عن کل جماعتنا دا عبارت داسې دی. او بیا روایت کړی دی حدیث عن کل د هر یو تن نه که اسماعیل ابن علی دی او عبدالوارث دی دا وروستني خلک شو او شعبه او سعید د دې هر یو نه جماعت غټې ډلې بیا روایت کړی دی. نو تر دې ځایه سند کې دا دوه دوه راوین دي. طبقه د صحابه کې دوه ابو هریره او انس بن مالک. تابعینو کې دوه قطاده او عبدالعزیز. بیا تبه تابعینو کې څلور شوي دي قطاده نه شعبه او سعید او د عبدالعزیز نه اسماعیل بن علی او عبدالوارث. او بیا د دې نه چې دف کېږي نو بیا غټې غټې ډلې جوړېږي. نو دلته تاسو ګورئ چې په یوه طبقه کې دوه کسان راوین ثابت شولو بس دا حدیث چې دی عزیز دی وروسته ډېروالی بېدله فایده نه کوي. اگر که په خپل ذات کې قوت پیدا کیږي په اصطلاح د حدیثو کې درجات نه بدلیږي. اشهر المصنفات به مشهور تصنیفونه او کتابونه فيه په دې حدیث عزیز کې چې لیکل شوي دي وایي دا ته ذکر کوو. نو دا وایي چې لم یصنف العلماء مصنفات خاصه للحدیث العزیز. د حدیث عزیز لپاره علما کرام خاص تصنیفونه نه دي یخي نی دی لیکلی ولی والظاهر ظاهره خبره دا ده چې ولې دا کار نه شوی ان ذلک لقلته ځکه چې دا کم دی دا حدیثونه لقلت ان ذلک دا کار لقلته د وجه قلت دی حدیثونه دی حدیثونه حدیث عزیز په ذخیره دا حدیثو کې کم دی ولی عدم حصول فائده مهمه من تلک المصنفات او ډیره څه غټه فایده هم وایي په دې کتابونو کې نه وه.
نو علماء کرامو د دې وجنه حدیث عزیز مبارک کتاب نه ده لیکل د سه کتاب نشته ده چې په هغه کې احادیث عزیزه راټول شوی عزیز حدیثونه ولدا کم دي کنه ځکه د دینوم نه معلومیږي او کتاب لیکلو کې ویلو یې فیدم نو درېم قسم په خبره واحد کې غریب دي الغریب نو دام لغوی اصطلاحي تعریف لري او معنا لري یو زمونږ استاذ بنز کې غریب دي من غریب هغه چاته وایو چې پیسې نه لري مال نه لري او اقتصادي خرابې مسکین فقیر ته من غریب یو او په عربی کې معنا د غریب چې دغه ناشنا ده عام طور سره استعمالیږي کن فی الدنیا کانک غریب او به هر لفظ داسې اصطلاحي معنا هم کله چې د یو فن خلکو استعمال کړی اصطلاحي معنا هم لري په نحات استعمال کې یو معنا وي او اصولین استعمال کې بله معنا او که د فقه والا استعمال کې بله معنا نو ځکه دلته دا لغوي او اصطلاحي تعریف راخیستل کیږي تر څو چې د غریب معنا موږ وپیژنو چې په دې پن کې د غریب څه معنا ده تعریفه تعریف د غریب لغتا په اعتبار د لغت سره هو صفة مشبه دام صيغة صفة مشبه ده بمعنى المنفرد غريب معنى ده منفرد سره ده زان لا او البعيد عن اقاربه يا په دې معنا ده چې د خپل ملګرو نه لري ده زان لا ده په دې کې زان لواله ده ناشناواله په کې ده د غربت معنا په کې پرته ده د ناشناواله معنا په کې ده نو بعيد عن اقاربه ده تعریف کې وجود کې د خپل ملګرو نه چې یو مشهور ده بل عزیز ده دغه نه لري پروت ده په عربی کې د منفرد او هغه څوک چې د خپلو اقارب او د خپلوانو نه جدا شي ځان لشي ناشنا ځای له لاړ شي ناشنا شي دې ته غریب استعمالیږي دې ته غریب وایي او په فن د علوم الحدیث کې یا د مصطلح الحدیث په فن کې په دې علم کې او په دې شاخه او په دې برخه کې څه معنا ده نو دا وایي اصطلاحا اصطلاحي معنا یې په دې علم کې دا ده چې محدثین یو حدیث ته غریب استعمالوي نو دې دا معنا ده هو ما ينفرد بروايته راوي واحد هو ما دهغه حديث ده ينفرد بروايته چې ځان لواله کې د دف روایت سره راوي واحد یو راوي راوي واحد یو راوي ځان لواله او کې په طبقات د سند کې ثابت شول چې په صحابه او کې یو راوي ده دا حدیث صحابه او کې دومره صحابه کې مونږ ته یو صحابي نقل کړی ده بس یو صحابي د لاره نه رسیدل ده او په دې حدیث ته غریب ویل کیږي بیا دا معنا نه ده چې یو ثابت شو نو دا حدیث به کمزورې حدیث ده انما الاعمال بالنیات امام بخاری په اول سر کې راوړی حدیث غریب ده او په کمال صحت کې پروت ده دا معنا نه ده ځکه چې راویان وروسته ټول ثقه دي صحابي خو دې ثقه کلهم اوثق دي صحابه چې کلهم عدول په هغې اعتراض نه کیږي یا مثلا صحابه دوه دي درې دي خو په تابعینو کې یو تن ده ثابت شو یا ای کن سلور پنځیر خو تبه تابعینو کې یو ثابت شو ده یو د لارې نه موږ لراغله ده بل چا د لارې نه ده دې ته حدیث غریب ویل کیږي بیا په دې ټولو کې مشهور ده که عزیز ده که غریب ده منها صحیح پکې صحیح هم شته ده او په دې کې حسن درجه او حسن لغیره دا ټول پکې شته اقسام حکم بیا وروسته پکې کیږي په اعتبار د سند سره اوس یې د اصطلاح وپېژنه تعریف شرحه کې داسې وایي اے دا حرف تبشیر ده هو الحدیثو دا هغه حدیث دی الذي يستقل بروايته شخص واحد چې نه ده په روایت باندې یو سړي ځان لواله کړی دی مستقل یو سړي روایت کړی دی بس اما في كل طبقه من طبقات السند یا دا یو راوی په ټولو طبقاتو رو سند کې ثابتېږي صحابي یو دی او تابعین یو دی او دغه شاګرد او دغه شاګرد یو تن راغلی او في بعض طبقات السند دا یو والی چې ده په بعضو طبقاتو رو سند کې دی مثلا صحابه کې یو صحابي دی وروسته ډیریږي تبه تابعین ډیریږي ورپسې ډیریږي ډیریږي او صحابی یو تن ده یا صحابه ډیر دي تو دغه شاګرد یو تن ده یا تابعین ډیر دي تبه تابعینو کې یو تن ده نور نشته ملګري ورسره نو دا یووالی که ثابت شو ولو فی طبقه واحده ارګه که په یوه طبقه کې نو دقه ته حدیث غریب ویل کیږي ولا تضر الزیاده عن واحد فی باقی طبقات السند او بضرر نه رسی دی اصطلاح د غریب ته او حکم د غریب ته زیادت یو تن نه په باقي طبقاتو د سند کې یعنی معنا دا ده که په سند په یوه طبقه کې ثابت شو چې راوي یو دی او نورو کې ثابت شو چې ډیر دي نو دغه ډیرواله به دې ته ضرر نه رسی همدقه حکم د دې حدیث دی چې دا غریب دی لأن العبرة للأقل ځکه په باب د اصول الحدیث یا مصطلح الحدیث کې یا علوم الحدیث کې اعتبار کموالي لده سند کې چې موږ ګورو نو ډیروالي ته نه ګورو بس یوه طبقه کې یو سړی ثابت شو دا غریب که یوه طبقه کې دوه ثابت شو دونه کم نه دي دا عزیز او که یوه طبقه کې درې ثابت شلو درېونه کم پکې نشته
ولو کدی نور طبقاتو کې ډیر دي نو دا د مشهورو دا د حدیث غریب اصطلاحی تعریف او دغه شرحه وه. او صاحب د کتاب بله خبره کوي درېمه او وایي تسمیه ثانیه له یو بل نوم لري دا نوم دویم لهو د دې غریب دپاره یعنې داسې حدیث ته چې په یوه طبقه کې یو راوي ثابت شي دې ته محدثین غریب هم وایي علوم الحدیث علما او بل نوم هم ورلږ دي چې هغه د فرد نوم دی فرد دې ته فرد هم ویل کېږي. اوس د دې اصطلاح شرح هم راته کوي ځکه چې کله ورته بعض محدثین فرد وایي یا بعض محدثینو مثلا لکه امام ترمذی غریب استعمال کړی دی چې غریب من هذا الوجه او د دې لارې نه وایي دا حدیث غریب دی یا د بلې هذا حدیث غریب یا غریب من هذا الوجه داسې استعمالوي یا فرد نو چې په دې اصطلاح باندې موږ پوهیږو چې دا فرد څه معنا ده دا وایي یطلق کثیر من العلماء على الغریب اسما آخر هو الفرد على انهما مترادفان وایي ډېر علما حدیث غریب باندې اطلاق د بل نوم کوي بل نوم ورته کدي چې هغه نوم د فرد دی فرد طالب داسې کتابونه هم کله مخې له راځي په باب د حدیثو کې صاحب د کتاب محدث به ویلي هذا حدیث فرد یا فرد من هذا الوجه او غریب من هذا الوجه یو قول کې على انهما مترادفان وایي دا خبره یاده کړه چې د فرد او د غریب دا اصطلاح چې ده دا یوه ده لغوي فرد یو ته ویل کېږي فرد معنا یو او دلته غریب هم هلته په معنا د منفردو هلته معنا د فرد په کې پرته وه دا یو شی دی وایي یا مترادفان دا سره مترادف دي په اعتبار د اصطلاحي معنا الفاظ چې دي د فرد فارا دال غین را یا با دا الفاظ صرف جدا دي حروف جدا دي کلمه جدا ده خو دا په اصطلاح کې یوه معنا لري وغایر بعض العلماء بینهما او بعض علماء د دې په منځ کې مغایرت کړی دی جداوالی کړی دی فجعل کل منهما نوعا مستقلا نو فس ګرځولې ده دې علماو هر یو د دې دواړو نه مستقل نوع مستقل قسم او مستقل برخه ګرځولې ده چې په باب د حدیثو کې غریب ځان له یو حدیث دی او فرد چې دی دا بل حدیث دی بل رقم حدیث دی د دې تقسیم یې کړی دی نو دا وایي لکن الحافظ ابن حجر یعتبرهما مترادفین لغه و اصطلاحا لکن حافظ ابن حجر رحمه الله چې دا په دې باب کې یو جید عالم دی دوی اعتبار ورکړی دی د دواړو لره چې فرد او غریب دا مترادف دي په لغوي او اصطلاحي معنا کې د ده د لغت معنا هم یوه ده او د ده د اصطلاح معنا هم یوه ده علوم الحدیث کې هم د ده یوه معنا کېږي یو تعریف یې کېږي او په لغت کې هم یو معنا یې کېږي لیکن دا اوس خبره کوي چې د بعضو علماو دې له فرق کړی دی نو دا هغوی د فرق وجه بیانوي چې دا فرق ولې کړی دی ابن حجر صاحب وایي نو د دې خبرې نه مخکې لږه مقدمه دا ذکر کړو چې فرد دا په دوه قسمه دی یو فرد مطلق دی او بل فرد نسبي دی فرد مطلق دې ته وایي چې د سند په اصل کې خرابت وي اصل د سند د صحابي برخه ده یعنې صحابي یو راغلی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یو صحابي خبره نقل کړي نو دې ته فرد مطلق وایي او چې کله غرابت د سند په منځ کې وي نو دې ته فرد نسبي وایي لکه دا تعریفونه وروستو انشاءالله را روان دي. نو حافظ ابن حجر صاحب فرمایي د دې ځای خلاصه دا ده چې هغه علماو چې فرد او غریب کې فرق کړی دی نو هغې فرد مطلق ته فرد وایي چې غرابت فاصل له سند کې دا فرد مطلق دی دې ته فرد استعمالوي مثلا د صحابي په برخه کې یو صحابي هغه ثابت شوی دی راوي د حدیث وایي دا فرد دی او که غرابت په منځ د سند کې وي یا په ادنا برخه د سند کې وي نو دې ته فرد نسبي وایي نو دې فرد نسبي ته غریب استعمالوي دا حافظ ابن حجر دا خبره کړې ده نو ځکه وایي الا انه قال مگر ده دا خبره کړې او د دې خلکو د فرق وجه ښودلې ده ان اهل الاصطلاح د اصطلاح د اهل چې څوک دي علوم الحدیث او د مصطلح الحدیث علما غیروا بینهما دوی تغییر کړی دی فرق کړی دی په مابین د فرد کې او غریب کې من حیث کثرت الاستعمال و قلته د وجه د کثرت استعمال او د قلت د استعمال نه کله کله یو لفظ ډیر استعمالیږي او یو کم استعمالیږي
نو د کثرت د استعمال او د قلت د استعمال د لفظ نه هغوی فرق کوي، اشتباه ته پیدا کیږي چې دې کې به فرق موجود وي، ځکه ډېر استعمالیږي غریب، کم استعمالیږي فرد، یا بالعکس. نو ضرور سړي ته اشتباه پیدا کیږي چې ولې ډېر علما دا لفظ استعمالوي او لږ علما دا لفظ استعمالوي، نو ضرور به دې کې فرق وي. نو دا اوس وایي چې فالفرد، د فرد اطلاق په حدیث کیږي، اکثر ما یطلقونه علی الفرد المطلق، اکثر اصطلاح والا مصطلح الحدیث علماء اطلاق کیف فرد مطلق، یعنی که غرابت فاصل لسند کی وی نو هغې ته فرد مطلق وایي، نو د فرد مطلق ته د فرد لفظ استعمالوي. مثلا حدیث د انما الاعمال بالنیات رستو را روان دی، چې هغې کې غرابت فاصل لسند کې دی، په صحابو کې صرف عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه دا حدیث موږ تاسو نقل کوي، بل صحابي نه نقل نه دی. نو غرابت فاصل لسند کې ثابت شو. نو علوم الحدیث یا د مصطلح الحدیث علما دی غرابت ته فرد مطلق وایي، نو فرد مطلق ته به دویم نوم دوی اخلي فرد. والغریب اکثر ما یطلقونه علی الفرد النسبی، او د غریب اطلاق اکثره په هغه فرد باندې کوي چې هغه فرد نسبی وي. فرد نسبی څه ته وایي؟ وروسته تعریف د دې را روان دی، هغې حدیث ته ویل کیږي چې غرابت په منځ د سند کې وي، یا په ادنا درجه د سند کې موجود وي، د صحابي نه لاندې طبقه کې، تابعین تبع تابعین د هغې شاګردانو کې چرته غرابت وي، په سند کې په طبقه کې یو سړی راغلی، نو دې ته فرد نسبی وایي. دې ته فرد نسبی ځکه وایي چې دا په نسبت سره فلانکي شخص ته دا تفرد راغلی، فلانکي شخص تفرد کړی دی. د فرد نسبی باندې د غریب اطلاق کوي. نو حافظ ابن حجر د دغې علماو چې هغوی تغییر کړی دی په دې اصطلاح کې، فرق هغې کړی دی او دا تعریفونه یې کړي دي چې فرد مطلق ته فرد وایي او فرد نسبی ته غریب استعمالوي. بیا وروسته رو دې اقسام هغه ذکر کیږي، د دې بحث په دې څلورمه درجه کې او په څلورمه خبره کې اقسامه، هغې انشاءالله تعالی په اقسامو کې به د دې نورم تفصیل راځي. اوس راځو دې ته اقسامه، اقسام د غریب چې دا فرد نسبی او فرد مطلق وپېژنو، چې فرد نسبی ته غریب وایي او فرد مطلق ته فرد وایي. يقسم الغريب بالنسبة لموضوع التفرد فيه إلى قسمين. تقسم أول شيء غريب حديثة بنسبة هغا زيتا شباقه كي تفرد راغنه ده، زكا من سند كي دري حالات لرو، أصل سند أعلى درجة طبقة، طبقة الصحابة، من ده سند وسط السند چوردوي، أو يا وربسي أدنى ده سند چه ده ده شيخ چه كمسو كي من ده نقل كي، مثلا إمام بخاري نقل كي حدثني فلان، دا فلان طبقه چې دا ادنا طبقه ده، دینه منځ کې چې دا وسط ده، او صحابه طبقه چې دا اصل او اعلى طبقه ده. اوس وایي چې د دې تقسیم په اعتبار د تفرد باندې کیږي چې دا تفرد په کوم ځای کې شوی دی، اصل د سند کې دی، په اعلى طبقه کې دی، که په منځ کې دی، که په ادنا کې دی. دوه قسمونه ته غریب مطلق و غریب نسبی، یو ته وایي غریب مطلق او بل ته وایي غریب نسبی، یا فرد مطلق او فرد نسبی. الغریب المطلق یا الفرد المطلق د دې تعریف څه دی؟ تعریف د دې دا دی، هو ما كانت الغرابة في اصل سنده. فرد مطلق یا غریب مطلق هغې حدیث ته ویل کیږي چې غرابت په اصل سند کې، یو راوی ثابتیږي په اصل سند کې، لکه طبقه د صحابه ده، صحابه په طبقه کې یو راوی دی، رست بیڑی شوی دی. اما ينفرد بروایته شخص واحد في اصل سنده، فاصل سند کې چې دا طبقه د صحابه و ده، یو شخص موږ ته دا حدیث را رسولی دی، دا حدیث یو صحابي نه بل چا نه دی نقل شوی، همدغه یو صحابي نه نقل شوی دی. نو دې ته غریب مطلق یا فرد مطلق ویل کیږي. وایي د دې غریب مطلق یا فرد مطلق مثال لا ته ښودلی شي، وایي وو ومثال یې دا دی، حدیث انما الاعمال بالنیات، هغه حدیث انما الاعمال بالنیات دار و مدار د عملونو په نیت باندې سرخیږي، تفرد به ځان لوالی کړی دی به په دې حدیث، د دې حدیث په روایت باندې عمر بن الخطاب رضی الله عنه، عمر فاروق رضی الله تعالی عنه، وقد استمر التفرد الى اخر السند، او یقینا چې اوږد شوی دی دا تفرد د سند اخره پورې، اخره پورې دا سند یو دی، یعنی دا صحابي یو دی، د شاګرد هم یو دی، د دې شاګرد شاګرد هم یو دی، د دې شاګرد شاګرد هم یو دی. وقد يرويه عن ذلك المتفرد عدد من الرواة،
او کله کله د دې متفرد د ډیر کسان روایت کوي دا یو دی خو د ده شاګردان لس دي د ده شاګردانو شاګردانې شل دي د شاګردانو شاګردانو شاګردانې پنځه سوه دي خو دلته په طبقه د صحابو کې یو سړی دی یو سړی اصل د سند کې ولک وروسته شاګردان او راویان ډېر شوي دي نو دا فرد مطلق دی دې ته فرد ویل کېږي دې ته فرد وایي په داسې حدیث باندې محدثین د فرد اطلاق کوي فرد مطلق دې ته ویل کېږي غریب مطلق هم ورته ویل کېږي په هغه معنا باندې چې کله مترادف الفاظ واخلو لغت کې به مترادف شي او اصطلاح کې به معنا جدا شي والغریب النسبی یا الفرد النسبی چې دې حدیث ته غریب ویل کېږي تعریفه وما کانت الغرابة فی اثناء سنده تعریف د دې دا دی فرد نسبی چې دا غرابت او دا ځانلوالی دا په منځ د سند کې راغلی دی منځ سند کې صحابهونه دې طرف ته غرابت راغلی څه معنا دا د دې تفسیر دا دی یرویه اکثر من راوین روایت کې د دې حدیث د یو راوی نه ډېر کسان فی اصل سنده په اصل د سند کې ډېر دي یعنی صحابه او طبقه کې ډېر کسان دي ثم ینفرد بروایته راوی واحد من اولئک الروات به منفرد شي ځان له شي یو شي په روایت ته دې حدیث باندې یو راوی د دقې راویانو نه ډېر صحابه دي لس کسانو نه نقل کوي خو یو سړی ته نقل کوي بل چا ته بیا نقل نه دی کړی د صحابو نه نو دلته غرابت راغی په منځ د سند کې وایي د دې مثال راته ښودلی شوی و وایي حدیث ته مالک عن الزهري عن انس رضی الله عنه النبي صلی الله علیه وسلم دخل مکه وعلى راس المغفر انس بن مالک فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مکې نه داخل شو په اتم کال باندې په فتح د مکه کې وعلى راسه او د ده په سر مبارک المغفر د وسپنې ټوپۍ وه د وسپنې خولۍ امام بخاری و امام مسلم دا حدیث دے استلے دے و صحابہ دیر کسان دی تفرد بہی مالک عن الزہری پا دی کی امام مالک دا زہری نے تفرد کرے دے یعنی دی امام زہری پا شاگردانو کی صرف امام مالک دا حدیث نقل کرے دے نو شاگردان نے نقل کی اگر کدی امام زہری سر ملگیری دیر دی چکل روایت کے دا انس بن مالک نا او پا صحابہ کیوں کسان دیر دی چکل روایت دی حدیث کے دا محمد رسول اللہ دا حالات ذکر کی خود امام زهری نه محمد ابن مسلم ابن شهاب الزهری نه د ده شاگرد امام مالک بن انس چې کله روایت کې نو دا ځان لده بل شاگرد ورسره ملګری په دې کې نه دی نو ځکه دې ته وایي غریبه فرد نسبی نو تقسیم دا شو چې فرد مطلقه چې په اصل سند کې غرابت دی هغې ته فرد مطلق ویل کېږي نو دې فرد مطلق ته علما فرد وایي او چې کله غرابت په منځ سند کې دې ته فرد نسبی وایي فرد مطلق ته فرد وایي او فرد نسبی ته غریب حدیث وایي نو چا چې دا مغایرت کړی دی هغې دا تقسیم کړی دی وایي سبب التسمیه دې ته فرد نسبي یا غریب نسبي ولې وایي وسمی هذا القسم بالغریب النسبي وایي په غریب نسبي باندې ځکه دا مسما کړی شو لأن التفرد وقع فيه بالنسبة الى شخص معين ځکه دلته تفرد او ځانلوالی دا واقع شوی دی په نسبت سره یو شخص معین ته د پلانکي تفرد به مالک عن فلان محدث بیا داسې وایي په کتاب کې چې دا حدیث ما ته رارسېدلی دی عن مالک د مالک ته رارسېدلی دی تفرد به عن فلان چې دا ګوره په دې روایت کې ځان له دی عن الزهري د زهري نه زهري ډېر شاګردان لري خو یو شاګرد هم دا حدیث موږ ته نه وایي په غیر د امام مالک نه نو دل تفرد په نسبت سره خاص معین شخص ته راغلی ځکه د فرد نسبي وایي نسبت ته تفرد یو شخص ته شوی دی نو په دې تقسیم باندې چې کله موږ تاسو پوه شو چې په اسناء او سند کې تفرد دا غریب شو او که په اصل له سند دا فرد شو فردو او که چای دغه مترادف حساب کړی دی چې غریب او فرد یو شی دی لکه ابن حجر دا وایي نو هغوی وایي که په منځ سند کې غرابت او که په اصل له سند کې غرابت بس دا غریب دی که فرد ورته ووایي او که غریب ورته ووایي وایي یو شی دی دواړه دې کې فرق نشته او چا چې فرق کړی دی نو هغې دغه تفصیل و چې هغه تاسو ذکر شو پنځمه خبره دا کتاب استاذ داسې وایي من انواع الغریب النسبي غریب نسبی نور قسمونه موجود دي هناك انواع من الغرابه دلته وي د غرابت نور اقسام موجود دي ډولونه او تفرد یا د تفرد ډېر اقسام دي يمكن اعتبارها من الغریب النسبي چې دله موږ اعتبار د غریب نسبي نه ورکو د فرد نسبي په اعتبار سره دا تقسیم او انواع ذکر کو لأن غرابت فيها ليست مطلقه ځکه غرابت په دې کې مطلق نه دی ځکه دا په نسبت سره یو شخص معین ته دی وانما حصلت الغرابه فيها بالنسبه الى شخص معين دلته خو یقینا ثابت شوی غرابت په نسبت سره شخص معین ته نو دلته شخص معین ته چې کله غرابت وهذه الانواع نو په دې کې ډېر قسمونه به جوړیږي او قسمونه دا دي اول تفرد الثقه بروايه الحديث لکه تفرد د یو ثقه راوي بروايه الحديث د حدیث په روایت باندې مدقه یو ثقه دی
چې په روایت د حدیث تفرد کوي، لکه فلانکي دا حدیث صرف شعبه راوړی دی او صرف سلیمان راوړی دی او صرف یحیی بن معین راوړی دی، تفرد به یحیی بن معین کقولهم، لکه دا محدثین به داسې وایي لم یرویه، روایت نه دی کړی دی حدیث لرا ثقه ثقه الا فلان، مگر فلانکي کړی دی، الا سعید الا سفیان الا یحیی الا یحیی بن معین داسې وایي. نو دا یوه نوع شو لا په تفرد کې، دا شخص معین ته دې نسبت وشو، ځکه فرد نسبي کې دا اقسام راځي. نو دې الفاظو ته په جرح او تعدیل کې چې کله دا الفاظ علما استعمالوي، دې ته دې فکري چې تفر لم یرویه ثقه، روایت نه دی کړی دی له ثقه، لکه مخکې حدیث د زهري نه امام مالک ذکر کړی و. نو اوس داسې وایي چې لم یرویه ثقه الا مالک، امام مالک ور دقه ذکر کړی دی، بل ثقه نه دی ذکر کړی، ځکه د امام زهري ډېر شاګردان دي، هغوی دا حدیث موږ ته نه نقل کوي او سره امام مالک نقل کوي. نو داسې الفاظ به هغې ته استعمالوي چې لم یرویه ثقه الا فلان. نو تا هم ګوره چې دا الفاظ کله ثابت شلو او تا د محدث نه واورېدل چې د حدیث نه وروسته یې دا الفاظ لګولي دي، نو دا به حدیث یې غریب یا فرد نسبي به وي. دویم، تفرد راو معین عن راو معین، ځان لوالی کړی یو راوي معین خاص یو راوي دی د بل معین راوي نه. نو دلته چې تفرد د یو راوي د بل نه راغلی دی، د دې ملګري مشتره دی راوي، نور ملګري همصنفین، او د دې استاذ نور استاذان مشته دی، نور ملګري مغې مشته دی، خو دلته یو شخص ته یو شخص نه روایت کوي. نو په دې کې بیا محدثین داسې ذکر کوي چې تفرد به فلان عن فلان، مثلا تفرد مالک عن الزهري، دا حدیث په دې کې تفرد مالک کړی دی امام زهري نه. امام زهري ډېر شاګردان لري، صرف امام مالک ذکر کړی. امام زهري په خپله ډېر ملګري لري، نور نه نه نقل کوي، هغه نور هم دا روایت نه کوي، صرف تفرد مالک عن الزهري دی. نو کله چې محدث د کتاب د حدیث د روایت نه وروسته دا ووایي چې تفرد به فلان عن فلان، نو دا هم فرد نسبي دی، دا الفاظ د دې چې تا ته وایي چې دا حدیث غریب نسبي دی. او که داسې وایي چې لم یرویه ثقه الا فلان، نو دا الفاظ هم د دې دي چې دا حدیث غریب نسبي دی یا فرد نسبي دی. وان کان مرویا من وجوه اخرى من عن غیره، اگر که دا په نورو سندونو باندې د نورو چا نه نقلي، خو چې دا الفاظ نقل شلو چې په دې ځای کې پلانکي نه روایت کړی دی، او روایت نه کوي مګر دله یو ثقه نه کوي مګر فلانکي روایت کوي، یا فلان عن فلان ذکر کېدل، وایي دا الفاظ هم د حدیث غریب نسبي یا د فرد نسبي دي. کله چې دغه الفاظ د محدث ته موږ واورېدل، نو موږ پوهیږو چې دا حدیث په درجه ده غریب نسبي کې او فرد نسبي کې دی. تفرد اهل بلد او جهه عن اهل بلد او جهه اخرى، کله داسې وایي محدثین تفرد به اهل البصره عن اهل المدينه، د بصري خلق تفرد کړی دی هم د قصره د بصري خلق د مدینه والا نه ذکر کوي، یا تفرد به اهل الشام عن اهل الحجاز، شامین د حجازیان نو ذکر کوي. نو دی کې هم دا تفرد دی، خو دا تفرد چې دی ګوره دا نسبی تفرد دی، کله یو خار خلق د بل خار، یو د جهاد خلق د بل جهاد نه، په دې کې تفرد کی وای دی ته حدیث فرد نسبی ویل کیږي، خو دا ګوره هغه فرد نسبی نه دی چې دلته یووالی په راوي کې دی، دلته یووالی په جهاد کې دی. اگر کې دی کې زر کسان دي، دوه زره کسان دي، پنځه سوه کسان دي، سل کسان دي، یو خار د بل خار نه ذکر کوي، بل خار والا ته نه ذکر کوي، بصرې والا ذکر کوي، کوفی والا د مدینه والا نه ذکر کوي، شام والا ذکر کوي، مثلا د فلسطین والا ته نه ذکر کوي. که دغه الفاظ استعمال شوي چې تفرد به اهل البصره عن اهل المدینه، یا تفرد به اهل الشام عن اهل الحجاز، و دام فرد نسبی کی راضی، دام حدیثی فرد یا غریب نسبی دے. اگر پخپل ذات کے پداخل کے بداد اور نورو پھول نڑے زیت قوی دے. تقسیم آخر لہو دے غریب دفار بل تقسیم واورا، قسم العلماء الغریب من حیث غرابت السند او المتن الہ، تقسیم کرے دے علماء دا حدیث غریب حیثیت دا غرابت نا پا متن کی یا پا سند کی، پا اعتبار دا غرابت دا سند او دا متن بل تقسیم کرے دے. اگر تقسیم سشے دے، اول دا غریب متنا و اسنادا، یو حدیث ته په اعتبار د سند سره غریب دی، یو تفته کې یو راوی ثابت شو، او دا متن هم غریب دی، متن هم ناشنا دی. و هو الحدیث الذي تفرد بروایت متنه راوی واحد، دا هغه حدیث ته چې دا متن بل راوی نه دی ذکر کړی، خاص متن دی، یو متن نور ذکر کوي خو په دا معنا ذکر کوي، مقصد بدای خو متن به جدای، خو په دې متن سره همدا یو راوی ذکر کوي، ځان له متن دی. یو راوی مثلا په دې لکونو صحابه کې
یا مثلا په زرهاو صحابه کې یو صحابي دا متن نه ذکر کوي په غیر د یو صحابي نه، او دا وروسته سند کې دا یو والی دی بل صحابي نه ذکر کوي. که بل صحابي نه ثابته نه شوه نو دا متفرد متن او سندن دی، او که د نورو صحابه نه ثابته شوله خو دا متفرد دی په متن کې نه په سند کې. مثلا دا معنا او دا مفهوم الفاظ بدل بدل دي خو معنا او مفهوم یو دی، نو دا صحابي ذکر کوي دام ذکر کوي دام ذکر کوي، نو د غرابت نه ووته. خو هلته متن یو دی، اگر که الفاظ جدا جدا دي مفهوم مقصد پکې یو دی نو غرابت په متن کې راغی په سند کې نشته. او کله کله به داسې چې غرابت به هم په سند کې یو راوي به صحابو کې بل به نه وي، او غرابت به په متن کې همدا متن به بل څوک نه ذکر کوي. همدغې متن منې ثابت دی، همدغه یو صحابي ویلی دی، همدغه یو متن دی، بل صحابي نه روایت هم نشته دی، په مفهوم هم نشته، او په دې الفاظ هم نشته. غریب اسنادا لا متنا یو هغه حدیث دی چې دا په اعتبار د سند سره غریب دی او په اعتبار د متن سره غریب نه دی. یعنی معنا دا ده چې دلته یو حدیث ثابت شو چې دا متن امدا صحابي ذکر کوي، خو دغه متن په بل مفهوم بل صحابي ذکر کوي، نو دلته سند کې غرابت راغی چې دا متن د یو صحابي ذکر کوي. لا متن متن کې غرابت رانغی ځکه دغه متن په نور الفاظو منې بل ځای کې شته. که حدیث روا متنه جماعه من الصحابه، متنه جماعه من الصحابه، لکه هغه حدیث چې د هغې متن یو ډلې د صحابه روایت کړی، انفرد را واحد بروایته عن صحابي آخر، او دلته ځان لوالیو کې یو تن د دې په روایت باندې عن صحابي آخر د یو صحابي نه د بل صحابي نه. وفيه يقول الترمذي، او په دې کې امام ترمذي وایي چې غریب من هذا الوجه. امام ترمذي چې دا اصطلاح استعمالوي، هذا حدیث غریب من هذا الوجه، یا غریب من هذا الوجه، دا حدیث ګوره د دې طریقې نه غریب دی. وایي دا هغې حدیث ته استعمالوي چې په اعتبار د سند سره غریب دی خو په اعتبار د متن سره غریب نه دی. سند همدغه یو صحابي ثابت دی، دغه متن چې ثابت دی د دې صحابي نه ثابت دی، خو دغه متن به نه وي مقصد به د نورو صحابو نه ثابت وي، د نورو صحابو نه. سند کې غریب دی او په متن کې غریب نه شو. ایو هغه چې هم سند کې غریبي هم په متن کې غریبي، دغه مفهوم هم بل صحابي نه ذکر کوي او دغه الفاظ هم بل صحابي نه ذکر کوي. امام ترمذي د دویم قسم ته چې دا سند غریب دی سندن لا متنن، سند په اعتبار سره غریب دی د متن په اعتبار سره غریب نه دی، نو امام ترمذي وایي دې ته استعمالوي هذا حدیث غریب من هذا الوجه، وایي دا حدیث غریب دی من هذا الوجه، همدې وجهه غریب دی. معنا دا چې دا صحابي همدا متن ذکر کوي نو دا غریب دی، کینی نور صحابه همدغه مفهوم او معنا ذکر کوي خو دا الفاظ پکې نشته. خو د دې طریقې نه چې دا صحابي همدا الفاظ ذکر کوي دا غریب دی. من مظان الغریب وم بحث دا دی، هغه کتابونه چې ګمان پې کېږي چې دېکې به حدیث غریبه ډېر موجودي، ای مکان وجودي امثله کثیره له، دا موجودوالی د مثالونو د دې د حدیث غریب چې مثالونه موجودي او د دې ګمان پکې ډېری، نو هغه ډېر دي کتابونه. یو پکې مسند البزار دی او یو المعجم الاوسط للتبراني دی. مسند البزار کې حدیث غریب حدیثونه که هغه په اعتبار د متن او سند سره دي یا په اعتبار د سند سره دي نه په اعتبار د متن سره، معجم الاوسط للتبراني کې دا حدیثونه ډېر دي. وایي اتم بحث پکې دا دی چې آیا په دې پن کې چا کتابونه لیکلي دي چې حدیث غریبې راټول کړي، که غریب متنني که غریب سندني، فرد مطلق په درجه کې که د فرد نسبي په درجه کې. وایي وو یو امام داری قطنی غرائب و مالک فنامه باندې کتاب لیکلی، هغه حدیثونه چې هغه غریب دي او د امام مالک نه روایت شوی دی بل چانه نه دی، لید داری قطنی دا کتاب د داری قطنی دی، په دې کې حدیث غریبه د امام مالک نه سره ذکر شوی دی. دویم الافراد، لکه دلته د فرد اطلاق وشو، لید داری قطنی ایزن دام امام داری قطنی کړی د افرادو په نامه باندې، یعنی په دې کې حدیث غریبه حدیثونه پکې موجود دي. السنن التي تفرد بكل سنه منها اهل بلد، یو کتاب دی د السنن په نامه، السنن حدیثونه، التي تفرد بكل سنه منها اهل بلد، التي اغه سنن تفرد بكل سنه، چې تفرد کړی په دې باندې هر یو سنت، په هر سنت سره ځان لواله کړی دی، په هر سنت سره منها د دې سننونه اهل بلدین دی، یو منطقي او د خار والا. دا کتاب نوم دی، ما یې معنا درته وکړه، السنن التي تفرد بكل سنه منها اهل بلدین، دا لابي داود السجستاني، دا امام ابو داود السجستاني لیکلی، په دې کې به حدیث غریبه وی تاسو پیدا کوي، ټول احادیث غریبې کرا وړي دي. خو د دې نوم نه معلومیږي چې دا هغه تفرد دی، هغه دریم قسم
يتفرد به أهل البصرة عن أهل المدينة، يتفرد به أهل الشام عن أهل الحجاز. وبديك بدغ حديثنا تاسو ډیر فائدہ کوي. نو دا د غریب حدیث په باره کې چې محدثین کله اصطلاح استعمال کې دا حکم چې دا حدیث غریب دی، نو دا غوینه د دوی دا مرادی چې کوم دا درس موږ تاسو ته وړاندې شو، نو الله جل جلاله دې وکړي چې تاسو ما سره تنگ شوي نیستی او د دې درس په مفهوم او مقتضا باندې پوه شوي استی. رب العالمین دې موږ تاسو په دې اصطلاحاتو باندې پوه کړي چې د حدیثو اصطلاحاتو پیژنو، بیا د محدثینو مناهج او د هغوی حکمونه او د هغوی اصطلاحاتو پیژنو. رب العالمین دې په دغه علم کې موږ تاسو ته زیادت راوبخي او الله جل جلاله دې مهارت راته راکي او رب العالمین دې د عمل کولو توفیق راته راکي. زموږ درس دومره بیا چې ستاسو درانه حضور ته د یو نوي درس سره راځم، تاسو فلوی لا یزال رب ان سپارم، خاد آباد او بریالي اوسئ. درې نوي یوه څپه.